السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د ظلم انتہا مه تر پیښ شوې ده چې په راولپنډي کې د پیښور جنې او خلک په خپل کور کې نامعلوم کسانو ډیر بې دردۍ سره قتل کړی دي او ډیر سخت ظلم یې ورسره کړی دی. ملګرو د دې جنې او خلک داسې څه ګناه وه او په څه ګناه کې قتل شو؟ اخره ور ټول حقیقت را ښکاره شو. نو که تاسو ځان د دې ټول حقیقت نه پوره خبرول غواړئ، نو که تاسو زموږ چینل کې نوی وئ نو مهرباني وکئ زموږ د چینل مخ در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلۍ بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر دردسی. ملګرو د په پنډۍ کې د ظلم انتخا مه تر پیښ شوې ده چې د پیښور بډبیری جنې او هلک چې دا د بډبیری اوسیدونکو او په پنډۍ کې ژوند تیرولو، خو په خپل کور کې نامعلومو کسانو ډیر بې دردۍ سره قتل کړی دي، ځکه چې په چاړۍ حلال کړی دي او د هغې نه پسې بیا دواړه په دې سر باندې ویشتي دي. خو چې کله هم د هغو پوسټمارټم شوی دی، نو پوسټمارټم کې دا رپورټ راغلی دی چې دوی سره ډیر غټ ظلم شوی دی. ملګرو، اخره ور چې موږ کله هم د دغه جینۍ او هلک تحقیق پیدا کړو، دوی د پېښور بډبیر نه د الک او جینۍ هلته کې ګوانډینو او د الک ځان سره د جینۍ راولپنډي ته را تختولې وه او هلته کې ورسره کوډ میرج خوم کړیو. په پیربدای کې دوی د کرای کور نیولې اولته کې اوسیدل، خو چې کله هم د دې مړو سی پته ولګیدا چې د جنې کوم د تر زامونو او د جنې چې کوم رورو، ځکه چې د جنې خپل د تر زویتا کې دن شی وو او به د خپل ګوانډي ځان سره راول پیند تر وسته وا او د خاون به په گاډې باندې فوټ خورسول په پیربدای اړې کې. ملګرو، ام هدی ام د پیښور نه کوشش کړي دي او په پندې کې دوان په کور کې دن نه ډیر بې درد سره وجلی دي. نو ملګرو، کله چې هم د خبر تصدیق کو چې د جنې او خلک د غیرت په نوم باندې قتل شوی دي، ملګرو اچاله هم ندی پکار چې هغه پر دې تور سره سره د کور نه مټی زرو تختی، ځکه چې دا د پښتو ملک او د پښتو ملک چې هر سړی د بیزته کار کوي نه د هغه به دغه رنګ انجام وي. نه ملګرو، موږ ټول له پکار چې موږ د پردو تور سره ډیر خیال ساتو. ملګرو، موږ دا پکاري چې موږ ځان سره جینۍ د کون نه مټی ځنه تختو، موږ خپل مو پلار ته خلو او هغو پسې رشته ولیږو چې هغو په حیا عزت کې ځان ته راواده کړو. موږ نه دانلی پکار چې موږ د هغو د مشرانو عزت تار تار کړو. نو دا زما ویډیو بس تاسو ډیره خوښه شوې وي، د دغه رنګ ویډیو کتو دپاره زموږ د چینل مه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسي. السلام.